acabar. Tiene lota. Chita. Pero se queda. ¿Cómo va esta gallita? بس ماما مي خير سره دي عمرنا رول ولا دي قبل ماما صفه کی ہے زبر قسم ټول مصافت دا دوا سلام دوا سلام نو پیستا زادې موږ ترور مامو د پلو د ګل نو د مجیدو یم مو نو ما ټول ته خیر ورسی په دې مې ماما دا په دې مې خلک غار سنې کړی جو خوش دې زرا وانو بس رول دې خیر غوز دې غوز په واده قسم بجار ته بول دې شي دولس دولس بجې دا غوز دې خیر سره رول غوز تا به جو څو شرو په دا وی چې په وی چې لاسې ولته دا غوز دې تلې تای شي وعليكم السلام عبد الله عبد الله دوم کنه عبد المجید السلام علیکم ټول مصطفی دا سلام ما سمیا مو مې په دې کړه په شه دې کامې او زوما بس نور او بس زیرا ټول مې ټول عبد الله زیدو بس انی یک استوری کنه ډول دا هغه بچ پلیټ نام یې جوړ کړو شو بس ټول دا سلام دې په دې ټول دا دا کوم خاص ټول یو څه دې خبر نه سلام وسه متا په کیسه بس مو تر نه دې عمر کی او څوک مو چې ګوري دا سلام او بس خیر زه خدای دې موږ په داسې ګوري موږ ټول دا په دې ګوري چې دا پوک زیو بس ټول دا سلام مو وعليكم السلام دا ګلاب ګلاب متا په کیسه ګلاب چې کله کړه چې سلیمان دې خبرې وکړي کله دا شو ما خو دلی پوٹلی کلان